ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سیرت بیانیدو او داغد سیرت دا وضاحت پا سلسلے کی دا مبارک درسونا و بیانونو او تقریباً سسوار لسیا پینزل لس میشتی وشوی چی دا سلسلہ منگ شروع کری و اللہ سبحانه وتعالی دی توفیق را کی دی دا پورا کولو او دمر خیستا و خندور سیرت چی انسان پوخ بندی پوہ نش او دا صرف دا یو انسان سیرت تی چی دا پسلی بانی دمر خوک لگی او بار بار شلوی چی کتے میں او اوریدے میں او ازدکولے میں نور چی کم سیرتونی دا بلچانو اغی انسان دا سا وقت پوری واوری خو بیا دا دیر اوری دو دلا سا دا غین بے تنگش او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت اغی سیرت تا چر دی پا اوری دو سر انسان نتنگی گی او نپا دی باندی ملی واللہ سبحانه وتعالی دا مرگ پوری منگ دا دی سیرت سر مصروف ساتی آخرنی خبر منگا دغا کولا چه سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو دا دی چه کعب ابن الاشرف یهودی خبیس بی سوک بی مردار کی ناغی وجه سوا او بیا غزوانان چه دا محمد ابن مسلمہ پا مرگرتیا کی او دا غا پا مرست کی او غا پا دی طولگی باندی مشرو او یوسو زوانان دا دسر ملگری شو دوی دا کار سنگ کرو او سنگ دا کعب ابن الاشرف اغا سر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوال راولو دا غینا بعد دا خبر من کرو آخره کی چه یهودو دا پتا ولگی دا چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا ملگری دوی خطا قتل ری خویخ دی ودن دی او بل دا ملگری دا دا پارا هر قربانی تا تیار دی نو دوی غلی شو پا ظاہر اکی او دا سر دا تا پوسو نکو چیزا منگ دا مشر چا وجل دا ولی وجل و سنگ وجل نو دی یری دلا سا غوی غلی پاتی شو دا غلی که ناستی دی دا پارا نو چی یعنی دوی مسلمانان سر روخ شو بلکه دا غلی که ناستی دا دوی دا هم یو یروا او یو چلو دا عرضی وقت پوری یا یو وقتی طور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یهودو نبیا فارغ شو لک سات لہ او لک وقت دا پار زکی چا اگوی ویری دو غلی شو نبیا دا بہر نچی کمی خطریوی مدینی تا او مسلمانانو تا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غیب بارکی سوچ و فکر شورو کو پا دا وقتی یو غزارا پی خشوا چاگیتو لکی گی غزوت بحران یا بحران غزوت بحران پا دی که دریس و کسانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر او پا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی غزا کی مشرو دی قائدو در ربیع الثانی پا میاش کی یا در ربیع الاخر پا میاش کی او دریم کالو دا ہجری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو زمکی تلال و یو زمکی تسفرو کی چاگیتو لکی بحران یا بحران او دا ادیس زمکی دا چی علت معدنیات بم ملاویدو اختلاف تید علماء پا منز کی چی دا دی غزا وجه سوا بازو دا ذکر کردی دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چا دا خبر رولو چی بنو سلیم خاندان والا یا بنو سلیم خاندان والا خلق را جمع کری دی او پا مدینه باندی دا حملی سوچ کئی نم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا غوی مخیل اواتو
باز وی چې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قریش په سیالته وته او دغه علاقې ته تله او هم دا خبره چې ده واضحه ده ځکه چې دغه طرف ته د بنو سلیم خاندان کورونه دغه علاقه کې نشتی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته دی په قریش پسې او دا خبره موږ ذکر کړو چې جهاد په دوه قسمه یو جهاد الدفع دویم جهاد الطلب جهاد الدفع هغه چې کله دشمن راشي په مسلمان باندې د خپل دفاع کوي او جهاد الطلب هغه چې مسلمانان د خپل طرف نه اقدام وکړي نو په دې کې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قریش پسې وته و او بحران علاقې ته و بحران ځمکې ته تلی و هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه میاشت پوره کړه د ربیع الثانی دا میاشت او بیا جماد الاولا دا میاشت یم هلته تیره کړې وه بیا مدینې ته واپس راغی خو په دې کې جنګ نه دی شوی په دې غزا کې جنګ بالکل نه دی شوی خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی دی او درې سوه کسان ورسره ملګري وو او هلته یوه نیمه میاشت یا تقریبا څه د پاسه یا څه کم پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته تیره کړې ده د دین دشمنانو ته او بیا واپس راغلی د هغې نه بعد یو سریه په دغه ټیم کې پیښه شوه او هغې ته ویل کېږي سریت زید بن حارثه رضی الله عنه ما تاسو ته مخکې کله چې موږ د دې غزواتو د سیرت شروع کوو نو موږ فرق بیان کړی وو په غزا کې او په سریه کې او په معرکه کې نو سریه هغه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څه کسان ولیږل او هغه به پکې پخپله به پکې نه وو د احد د غزا نه مخکې چې کامیاب کم جنگ شوی دی او کمه کامیابه سریه ده احد ته نږدې او د احد نه بالکل مخکې هغه دا ده سرية زيد بن حارثة رضي الله عنه بدي كي دا جماد الثاني بدي ماشي رابي خشوي دا او دا هجرة دريم كالو دينا خيو دا خبر وازيها دا بارباري منتوستوايو چي تسلسل توقوري دا دي غزواتو او دا دي جنگونو چي سنگ مسلمانانو قربانياني ورکلي دا دي دين دا پارا او دا دي اسلام دا پارا دا خوص منتاسي په میراث کې پاتې شوی دی دغه که چېرته مونځ لږ خطا ونته کې وکړو نو ځان راته بیا داسې ښکاري چې زما نه اوچت مسلمان بل نشتی او که د دین دپاره م دوه روپۍ ورکړي نو بیا خو راسه څوک خبرې نشي کولی چې موږ له دوه روپۍ م ورکړې وي د هغه مسلمانانو چې دوی ناس نه دي د یو ځای نه راځي بل ځای ته ځي د هغې نه راځي بل ځای ته ځي دا د هغوی ژوند و د دین دپاره دومره قربانیانې ورکړي دین چې موږ ته رارسېدلی د الله د توفیق نه بعد دا د دې صحابه کرامو په قربانیانو موږ ته رارسېدلی او د دوی وینې پې توی شوي دي د دوی غوښې پې ټوکړې ټوکړې شوي دي هغوی ماشومان هم پکې قربان شوي دي د هغوی بیبیانې پکې قربان شوي دي بیا د هغې نه بعد دا دین موږ ته داسې رارسېدلی لکه اوس هغوی وایي ولې هغوی په دې دین باندې به ځان داسې مړ کوو ځکه چې دین قدر ورته معلوم او موږ ته ریال روپۍ قدر معلوم دی چې دی به سړی سهر وځي د شپې راشي نو څومره سخته پې تیری نه قدر راته معلوم دی نو ځکه بیا د ریال او روپۍ قدر خلک څنګه کوي تاسو ته پته ده نو صحابه کرامو د دې دین دپاره ډېرې قربانیانې ورکړي او د هغوی نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل د دې سریې هغه دا و چې قریش والا په ډېر سخت اضطرابي حالاتو کې وو د هغه وخت نه چې کله بدر په غزا کې د دوی مشران هغه مردار کړی شي نو بیا دغه دریم کالو د هجرت چې د ګرمۍ موسم راغی او که تاسو ته یاد موږ دا خبره ذکر کړې وه د سیرت په اوله کې اقتصادي حالات د مشرکانو نو پای کې موږ دا خبره ذکر کړې وه چې دوی غټ اقتصاد هغه په یو دو سفرونو باندې و رحلة الشتاء والصيف یو سفر د جمی او بل سفر د اوړي نو دوی به په جمی کې چې دی د یمن طرف ته تلو یا د حبشې طرف ته به تلو او په اوړي کې به دوی د شام طرف ته تلو هغه یخ علاقه وه نو دا د دوی سفر و او دا د دوی تجارت و او ټول کاروبار اکثر هغه همدقه و د دوی ده نور دوی داسې پوه خلک نه وو چې څه فن ورته معلوم و یا څه کار ورته خاص معلوم و دا تفصیل موږ سره مخکې تیر شوی
نو کله چې د وړي د موسم راغې نو دی راتلو سره په دوی باندې بل غم راغې. یو غم خو هغه دی چې مشران مردار کړی شوي دي او په موږ باندې حملی شوي دي، خو دا اوس بل غم دی چې دا څه وکړو. نو صفوان ابن امیه دا خبره وکړه، او صفوان ابن امیه دغه کال مشرکانو مشر کړی و په دغه تجارتي قافله باندې د دې موسم دپاره چې هغه د اوړي موسم. نو صفوان ابن امیه دا خبره وکړه چې ان محمدا وصحبه عوروا علينا متجرنا. یرو دې محمد صلی الله علیه وسلم او د ملګرو زمونږ تجارتونه په موږ باندې ګډوډ کړي ټول. فما ندري كيف نصنع باصحابه، د دې ملګرو سره ګورې سي چلو هم لا يبرحون الساحل. الساحل چې کومه لار ده، ساحلي لار چې کومه ده، دریاب په غاړه چې ځي شام طرف ته او په مدینه باندې تیری، د دې ځینې دوی اخوا دیخوا کیږي نه، اکثر هم دوی دقه ځي کې ګرځي را ګرځي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګري یادول. او دغه شان بل مشکل دا دی چې په دې ساحل باندې چې کوم خلک اوسیږي او په دغه لار باندې، نو هغه یا خو مسلمانان شوي دي او یا چې دنه د هغوی سره معاهدې کړي دي، د هغوی سره لوزونه کړي چې موږ به تاسو څه نه وایو، تاسو به موږ ته څه نه وایې. فما ندري اين نسلک، نو اوس موږ ته پته نه شي په کومه لار لاړ شو. دا خو معروفه لار ده د تجارت، او هغه مسلمانانو راټینګه کړي دي، نو اوس څه وکړو؟ وإن قمنا في دارنا، أو كشت لما قدر شن كينو بدي خبلو كورونو كي أكلنا رؤوس أموالنا، كم مال جمع سلة دامو مخرو ختم بش رأس المال بم مقبله، فلم يكن لها من بقاء مال بباتي نش. أو زمان جون خوب مكة كي كم دينو على التجارة إلى الشام في الصيف، زمان جون خروان بديرة كي من قد وولي بموسم كي ترتزو من قد شام تزو. خير دوی په منځ کې دا مسله روانه وه، او د یو بل سره بحث مبحثه کوله چې څه کوو. په دې کې یو کس راپاڅېد چې د هغه نوم الاسود ابن عبدالمطلب. اسود ابن عبدالمطلب راپاڅېد، نو ته ویوي زه له دې یو مشوره درکوم، هغوی څه وي لار بدله کړه. نو هغوی کومه لار وویي؟ د عراق لار روانه. د عراق دا لار صحیح ده چې ډېره اوږده ده، خو دا د نجد علاقه کې وځي او تا به شام ته رسوي بیا په اخره کې. او نجد علاقه دې ته وایي، دا موږ چې اوس کوم ځای کې یو، دا قسیم او ریاض او ډېره خوش علاقه دي، ټولو ته نجد ویله کېږي. او هغه مکه مدینه طایف دې ته حجاز ویله کېږي. نو په دې طرف باندې به ځي، دا لار به تاسو ډېر اوږده پرېږي، خو دومره ده چې تاسو به ورسئ چېرته؟ تاسو به ورسئ شام ته. نو د مدینې په مشرق طرف به تاسو روان یې، او ډېره دغه لاره ډېره لرې ده د مدینې نه. او زما خو یې دا مشوره ده، او وی ته دې سي کار وکړه. صفوان ته یې وویل، وی د ځان سره یو کس روان کړه چې د هغه نوم دی فرات ابن حیان. فرات ابن حیان دا د بنو بکر خاندان نه دی، او ده ته لارې ډېرې ښه معلومې وي، خصوصا دا لار. نو وی دا سړی زه پېژنم، دی په دې لاره باندې ډېر تکړه دی او پاتې شوی دی دغه ځای کې. دې ځان سره ملګری کړه او دغه طرف ورسه به شام ته به دې ورسي. خو صحیح ده، صفوان ابن امیه ده د قافله روانه کړه د شام طرف ته، په دې نوي لار باندې او په دې نوي روډ باندې. سبحان الله، بیا هم خبر مدینې ته ورسېدو. او هغه داسې چې سلیط ابن النعمان د مسلمان شی او رضی الله عنه، دې په یو مجلس کې ناسو د نعیم ابن مسعود الاشجعي سره، یا د نعیم ابن مسعود الاشجعي سره. او دی په هغه وخت کې مسلمان شوی نه و، د نعیم ابن مسعود په هغه وخت کې نه و مسلمان شوی. نو د سلیط ابن النعمان د ده سره په مجلس کې کېناستو، ګپ شپ یې لګوو، نو دوی دواړو شراب څښل. او دا دینه مخکې چې شراب له دغه وخت کې شراب حرام شوي نه و، شراب څښل. نو کله چې د نعیم ښه نشه شو په دې شراب کې، نو د دغه دې تپوس وکړو سلیط وی څه نه وي، څه خو ورته نه دي یاد. نو هغه ورته ټوله مسله بیان کړه. زه خبر شوی یم چې د قریش یو قافله روانه ده په پلانۍ پلانۍ لار باندې، او د شام طرف ته. او زموږ نه موږ دا فیصله په دې وکړه، ځکه چې مسلمانان دا قافلې نه پرېږدي او نږدې لار خو دوی ته واضحه ده. نو هغه ټوله کیسه په نشه کې بیان کړه. څنګه چې دا خبره سلیط بن نعمان رضی الله عنه واورېده، هغه راغی په رسول صلی الله علیه وسلم او ټوله کیسه ورته واوروله.
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمدس سل کسان تیار کرو او پاغو باندی یو مشر کو یو زوان زید بن حارثہ الکلبی رضی اللہ عنہ زید رضی اللہ عنہ تیدوی وی وزا خو تا دی کی بوزی زکا چلار اگددو چی دوی تا را گیر کی بگلار اگو یا رسولت بیغمش او داغ زوانان دی چی دوی تا سیب کار خواه واری بس سرپ و تا یو هدف و تو خواه دا کار با کوئی مور کار با دوی تا پریده زید بن حارثہ وی یا رسول اللہ تبی غماش دوی را گیر اول او دوی سرمخی تا چی سا خبر آتر دا زمان کار دی زید بن حارثہ و تو و سرسل کسان ملگیرو او دیر تیز مزلی و کو تردی چی با دی قافلہ من دی اچانک را گئے او دا قافلہ با دا غٹیم کی ولال و بوتا دا نجد پا علاقہ کی و نجد پا دی زمکہ کی آل تیو زیو دا بو سکو دا پارا غیتا بویل کی دو قردہ نو دوی دا گودر تا ولال و بیس کلی و دمائی کلی و چی دوی دا زیک ناسو او زید بن حارث رضی اللہ عنہ را گئے سر دا سلو کسان حملے اکڑا پا دوی بانتی او پاگر ٹیم کی دوی سر دیسی خاص چوکی داران نو دلی قافلی دا پارا زکا چی اگوی چی منگا سم لار بدل کردی دا لار خوچاتا نمعلومی گی نو زورت نیشتی چی منگزان سر چوکی داران وسط چو نو اس مشکل مسلمانوں تا دی کرانا غیر زکا چی مخامخ مقابلے کی سوک دیسی اشتی نا مسلمانانو دا اگوی ناغا مالو نو آغستو او سیرت کی رازی چی سر پاس یو لاک دا خود دینار یا درهم داو تا میلاوشو دا گولا دی غٹ مبلغ دے دا سرو زرو داو تا میلاوشو او فرات ابن حیان او دا سر دوکسان نورو دا مسلمانانو قیدیان کرو او صفوان او دا غسر جکم ملگری و غطول و تختیرو او غمالونا دا سرو زرو سامانونا پکیو دا سپینو زرو پکیو لوخی پکیو قیمتی قیمتی دا هر سپاتی شو زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ او دا قافلیت نو دیر روانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاغنیمت ورکو یا رسول اللہ دا دا غوی مال و دا دا غوی کسان دی دا دوتی من قیدیان کلی دا غدریم چکم دا فرات بن حیان دا بوتا لاریم خوی دا دا دوی دلیل دا لارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغلا دعوت ورکو نو فرات بن حیان رضی اللہ عنہ مسلمان شو او اسلام انسان دا کمزی نا کمزی ترواڑا یورا دا کافر دا او چا مسلمان شو بسر رضی اللہ عنہ فرات ابن حیان مسلمان شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلا سنو باندی خبر مکی تا ورسیدو صفوان ابن امیہ واپس لارو دا بل غم راغے پا قریش بانی ورستو دا غم دا بدرنا غد غم پی راغے او خب تشویش کی پریوتو دو لاری وسروی بس دا قریش سر وز دو لاری درے میں نشتی یو دا چی یا خود اخبال تکبور و لوی پریدی او لارشی دا مسلمانانو سر صلح مسالحتو کی و دا خبر غلی کی او یا با دیسی جنگ کی چی دا هر سبکی و بل طرف واری اوی دا ولنی لار غور نکڑا مسلمانانو سر دا صلح ناوی دا نکو خود دویم کار با کو دیسی او حمله و من با مسلمانانو باندی کو چی دا غی خواه زور و جتک میلوشی دی مسلمانانو تا او دا مقه زور و جتک و کما چی ملوشو مسلمانانو تا بکم غزا کی دا وحود با غزا کی دا اولانی لار اگوی غوره نکره دکی چی اولانی که اگوی کمزوری راتلو اگوی زمگدانه دا خواه چی منگا کمزوری راشو مسلمانانو تا دا سریه چی کلا واپس را لمدینی تا او مکی والا تا خبر ورسیدو دا دین بعد سیرت شروع کی گی دا وحود دا غزا غزوت وحود غزوت وحود دا وحود غزا دا تکی چی انسان ووری پا سیرت کی نو دیدی تکی سر و سری بودری تیر ناشنا عجائبات ایمانیات مصیبتونا غمونا خوشحالیانی هر سلی دیشوی دی پا دی غزا کی دا غزا دا چیزا مونگ دا خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غاخ پا دی کی زخمی شیو زمونگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ مبارک زخمی شیو زمونگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تندے دی کی زخمی شیو زمونگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی کی رولی دلیو زنگونی زخمی شیو زمونگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ببارکی خبر مشہور شیو چا غچا وجلی او پا
په دې غزا کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر حمزه رضی الله عنه شهید شو او نور داسې ډېر اوچت مؤمنان هغه په دې غزا کې شهیدان شوي. دا یو تاریخي غزا ده. غزا د بدر تاریخي په دې ده چې اولنی جنگ دی د کفر او د اسلام په منځ کې، خو غزا د وحود بیا ډېره تاریخي ده. په دې چې دی کې ډېرې سختې مسلمانانو ته میلاو شوي وي، په دې کې سختې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته میلاو شوي وي، په دې کې مسلمانان سم الله سبحانه وتعالی په دې امتحان کې سم خوځولي و. وزلزلوا زلزالا شديدا، الله وي زلزله پرې راغلې وه، سمه زلزله د مؤمنانو ټول خوځولي و. خو دغه مؤمنان دي چې دوی په دې زلزلو کې د فتنو په دې زلزلو کې د امتحانونو په زلزلو کې او د مصیبت په زلزلو کې دغه مؤمنان دي چې دوی په ایمان باندې زلزله نه راځي، او دغه مؤمنان دي چې دوی ایمان نه ګډوډ کیږي، او دغه مؤمنان دي چې دوی ایمان نه کمزوری کیږي، او دغه مؤمنان دي چې دوی عهد کړی د الله سره چې موږ به ستا په دې دین باندې مرو او که ژوند تیرو هغه به ستا د دین دپاره تیرو. غزوة احد یو غټ سیرت دی د دې احد د غزا، او په قرآن کې الله سبحانه وتعالی د دې غزا ډیر ناشنا تفصیل بیان کړی، ناشنا تفصیل الله بیان کړی، او ډیر زیات آیتونه د دې غزا په باره کې راغلي، او هغه مصیبتونه چې کوم په مؤمنانو راغلي په دې غزا کې الله د هغې ډېر حکمتونه ذکر کړي. یو حکمت الله ذکر کړی په سورة آل عمران کې، وليعلم الله الذين آمنوا منكم وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. الله يزرع كركول ولا مؤمنان كده غزالي رسخته، ويتخذ منكم شهداء ولا غوالي تبدي مؤمنان كي شهيدان جورش. والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. الله غواړي چې په مؤمنانو باندې امتحان راولي چې د دوی د ایمانونه ښه پاک شي، ويمحق الكافرين او الله غواړي چې کفر او کافران ختم کړي. نو دا ناشنا غزا وه، او په دې کې ناشنا سختي او مصیبتونه راغلي دي په مسلمانانو باندې. الله گواهی په دې خبره باندې چې ما ماښام منځونه بعد چې کله ما د دې سیرت په باره کې څه کتو، زما طبیعت هغه وخت نه بس ټول سوچ او فکر مې دغه مسلمانانو په باره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څومره سختي تیرې کړي زموږ دپاره، د دې اسلام دپاره او د دې ایمان دپاره. او نن موږ په څه حال یو، زموږ د ایمانونو څه حال دی. الله سبحانه وتعالى د دې اوچتو انسانانو په نقش قدم باندې موږ روان کی، او الله سبحانه وتعالى د دې خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې وکړي. غزوة احد او د احد غزا، قریش ملک سات مخکې تاسو ته ووایي چې هغوی ته غمونه او مصیبتونه ډېر شي، خصوصا د بدر په غزا کې چې د هغوی سره کوم حال مسلمانانو کړی، او د هغې نه بعد بیا په منځ کې په هغوی باندې ګزارونه شوي دي چې هغه تفصیل موږ بیان کړی، او په آخره کې په خټه کې اوبه ډېرې شوې چې کله سریت زید بن حارثه رضی الله عنه هغوی د هغوی نه مالونه واغستو، او هغې بیا په شرمونو وشرمول. نو قریشو اتفاق وکړو چې موږ به د مسلمانانو سره داسې جنګ کوو چې په هغې کې به موږ ځان خاوري کوو، او د دې دپاره چې ډېر کم ګرم خلک وو او هغوی په دې کې ډېره حصه اخیسته، نو هغه و عکرمه ابن ابي جهل، صفوان ابن امیه، ابو سفیان ابن حرب په وخت کې هغه مسلمان شوی نه و رضی الله عنه، او عبدالله ابن ابي ربيع. دا هغه کسان دي په قریش کې چې دا ډېر سخت ګرم و د دې جنګ دپاره، او دا نور خلک یې هم را ګرمول. نو اولنی کار دوی دا وکړو
د جنگ د تیاری لپاره چې کومه قافله چې د ابو سفیان کامیاب شي او د مسلمانانو د لاسونو نه وتی و هغه د پاره مسلمانان وتی و به د هغه د لاسه د بدر غزا را پیښه شو. هغه قافله خو روغ رمټه مشرکانو ته میلاو شوې وه او په هغې کې چې دی نه موږ د تفصیل بیان کړی و چې زر اوښانو او په هغې کې 50,000 دینار و. نو اولنی کار د قریش مشرانو دا وکړو چې دا اتفاق وکړو چې دا قافله به همدغه شانی څنګه چې ده د دې نه به یو روپۍ هم څوک نه اخلي، دا ټول مال به خرچه کیږي د مسلمانانو په خلاف په جنگ کې. الله سبحانه وتعالى الذين كفروا ينفقون أموالهم اللوي كافران خرچكي ليصدوا عن سبيل الله لدي دا پارا چه دا مؤمنان والي دا الله دا ديننا ودا خلق منا كي دا الله دا ديننا فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون الله إذا مالونا بم دوي خرچك لو دي خرچي دلا سب دوي بحسرتون وندامتون كي بريوسي ثم يغلبون أو بلدات مغلوب بمشي مؤمنان ببغالبش داغين بادي بعام إعلانك ويكسوكم من سر مرستك والغالي نمرستو كي غد غد خاندانون قبيلي چكم بخواه شاكي وغوتهم إعلانكم وی زمنگ اراده ده دیو غد جنگ ده مسلمانانو پا خلاف نو کسوک منگ سر سمرست کول غاڑی نو کوی لکه کنان خاندان او دخشان تهامی علاقی والا چکم خلکو در طولی را گرم کل او پا آغا وقتی صفوان ابن امیه یو کارو که یو شاعر ابو عزه چه تا ده شاعر بارکی سمالوم دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده بدر د غزان چې کوم قیدیان را وستي نو دی پکې بیا پرېښودو بغیر د فدینه په ما پسې بیا څه نوی د ویزه څه نوی یم. نو صفوان دا کار وکړو چې دا ابو عزه شاعر ته یې دا ووی چې ته به دا خلک راګرمې نو هغه خو هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم بغیر د فدینه پرېښودو او په یره کېمو نو ده وله لالچ ورکو دا وی که زه د احد د غزانه روغ رالم واپس صفوان ورته وی که زه د دې جنګ نه واپس روغ رالمه نو زما تاسره دا لوز دی چې دومره به دې مالداره کومه چې ستا بچي او نوسي او کروسي دوی به هم دغه مال خوري. د دې لاسه هغه په دې کې راغی نو بس هغه شروع وکړه په شعر و شاعرۍ کې به دا خلک راګرمول او یو بل شاعر یې ورسره ملګری کړو چې د هغه نوم و مسافع ابن عبد مناف الجمحي. هغه یې ورسره ملګری کړو وي تاسو دواړو به دا کار کړي. په دغه ټایم کې خصوصا ابو سفیان ډېر غصه کې وجه دا وه چې یو غزه را پېښه شوې وه که تاسو ته یاد یې تېر شوي درس کې ما بیانه کړې وه غزوت السویق او په هغې کې د ده چې کوم مطلب و او کوم هدف و هغه پوره شوی نه و الټه دوی چې د ځان سره څه وړي وو هغه هم د دوی نه هلته څه شو هغه ته هم ضایع شو. او ما تاسو ته خبره وکړه چې بیا دغه اخرنۍ جټکه چې کومه دوی ته میلاو شوه او هغه سریه د زید بن حارثه رضی الله عنه د هغې د لاسه د دوی هغه غم او مصیبت او سوچ او فکر هغه ډیر زیات شو. نو ښه په جوش او جذبه کې و قریش ښه په جوش او جذبه کې د بدل اغستو دپاره. نو کله چې د ډیر وخت نه د دوی د ترتیب روانو نو دوی د ترتیب روان کړی د ډیر وخت نه د او کسان یې راګرمول نو درې زره کسان یې د ځان سره برابر کړو. درې زره کسان خو دا عام کسان نه دي، ټول هغه درې زره چې دوی ښه جنګ کولی شي او ښه تکړه دي په جنګ کې او چې کوم دا درې زره یا د قریش نو یا د هغه کسانو سره و چې د دوی سره معاهدې کړې وې او د دوی حلفا کې راتلو او یا د حبشي علاقې کسانو سره پکې ملګري شو. تر دې چې بعضو مشرانو د قریش دا خبره وکړه وی موږ به د ځان سره زنانم بوزو د دې جنګ دپاره، وجه دا ده چې د دې د لاسه به زموږ جذبه ډیریږي، نارینه د خپلې ښځې په دفاع کې ځان خوري کوي او ځان ختموي. نو چې کله موږ د خپلو زنانو ته ګورو چې موږ سره زنانم راغلي او په زړه کې هم دا سوچ راشي چې دا خو به د مسلمانانو په لاس ورشي نو په موږ کې به غیرت هغه راتازه کیږي او زموږ جذبه هغه به ډیریږي. نو د ځان سره یې 15 زنانم بولی وي، 3,000 کسان نارینه د جنګ دپاره او زنانه څو دي؟ زنانه 15 زنانه د ځان سره بولی وي د دې دپاره چې د دوی د جذبه ښه راوچتېږي. 3,000 اوخان د اسلحې دپاره وو، 3,000 اوخان
د اسلحه وړو وړو د پاره وو او دغه شان 200 اسونه وسره وو جنگ د پاره چې میدان ته په دې باندې کوزي او د 200 اسونه دوی د مکې نه د مدینه پورې د احد پورې په دې باندې سواره شوي ندي چې دا دمی چې بیا د جنگ په میدان کې د ښه ګرمي او زورهوري او دغه شان د ځان سره 200 زغری راغستې وي. نو دا هغه مختصر حاصل لري شو چې 3000 کسان د جنگ دپاره 15 زنانه څو اوښان دي 3000 اسونه 200 چې په هغوی باندې دوی سفر د احده پورې نه دی کړی او زغری څو دي 200 او عام قیادت د دې جنگ د مشرکانو طرف نه هغه د ابو سفیان په لاس کې و. ابو سفیان رضی الله عنه لازم بو سر رضی الله عنه وجه صحابی دی او شیعگان چی دا اعتراض کی چیره دا سنگه دا خود پیغمبر صلی الله علیه وسلم پا مقابله کی جنگونو تراوته و دا کردی و دا دغه کردی نو حدیث کی در ازی چی الاسلام یجوبو ما قبله اسلام ترشیوی هر سا ختمی نو چی کل دا مسلمان شو نو دا صحابی شو ابو سفیان او دا زوی معاویه رضی الله عنه نزویم صحابی دی دیم صحابی دی او بید دلور اگه بچا واده ده و رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سخرون دی او معاویه رضی الله عنه ده مؤمنانو ماما دی نو شیعگانو تا منگ داوهیو چی خوری روالیو دی خپلی خلو تا واچوی او کدیر سو کوششو کی چیز منگا او ده معاویه او ده ابو سفیان رضی الله عنهما د دوی په منځ کې زموږ د زړونه د دوی نه بد کی نو انشاءالله د قیامت سحر به راشي خو زموږ د زړونه به چېرته دوی ته بد نه شي. دا صحابه کرام دي اوچت انسانان دي خو دغه وخته پورې دا مسلمانان لا نه وو نو ځکه په دې جنګ کې دی مشر دی. ابو سفیان عام د لښکر مشر دی او کوم چې شه سوارانو و داغی دا پاره 200 سونه را وستیو نو پا دوی بانده مشر چی ده خالد ابن الولید رضی الله عنه ده و خالد ابن الولید هم داغا واقع ده چا غد داغا تیم پوری مسلمان لا نو او خالد ابن الولید رضی الله عنه ده مشرکان و پسف کی خطرناک کماندر اغا خالد ابن الولید رضی الله عنه او داغشان ده دسر اکرما ابن ابی جهل دام دیر وچت انسانو او دیر پوه انسانو او عام چکم ده دوی مشر ابو سفیان نو جنگون آغا پی جندو او جنگونو آغا پی جندو نو در طول اوچت خلق او دیر پوه او تکڑ خلق راوچ دی پیر لده دوی طریقه بلکل جدا ده ده بدر ده غزاغی نه آغشان طریقه دی پیر لنه ده بلکه دی پیر لده دوی دیر ویخ را غلی دی آغا غزا کی دوی پلاو نوان چول سندری ووی دمی وگڑ ولی شراب اسکل دیر پا دغکی راوچ ویزا خوب خود دی پیر لدوی دی سینی دی راوی تی بلکه کسانی پا مکه کی غور کردی دی دا خالد ابن الولید لخکر دا مکه نر روانو چی دا غی عدد دریزر کسانو او بایی که 15 زنانوی چی کل دوی بلکل تیار شو او دا هر سپا دوی بانی تقسیم شو پا مکه کی دوی تاویلی شو تاسو با دادا کار کوی دادا کار بکوی نو روی تو دا آغا زینا دوی او مخه دا مدینه کرا مدینه تا مخه کرا دا زلونه الله علیم و دوی پا دی زرونو بانی چی سمرا پا دک زرونو بانی دوی مدینی تر روانو دا بدل غستو دا پارا خو سبحان اللہ بیا خبر را ورسی دو مدینی تا او اللہ سبحان تعالی چی سکی نسو کی منا کولی نشی او سچی سو کی لا يسألو عما يفعل او نتی سوک تا پوس کولی شی فعالو لی ما یورید اللہ چی سو والی ماقا کئی مؤمنان بیا خبر شو او غدیسی خبر شو چه عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترا اخو پا مکہ کیو او خبرو دی حالاتونا او دی هر سنا دی واقعی دی تفصیلنا خبر شو چه دوی خزان تیر کرده عسکری حمله با کئی او خزبردست حمله با کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقبر وارت خطولی کو او طول تفاصیلی و تبیان کرو چه دمرا کسان دی دمرا سرسون دی دمرا وخان دی دمرا اسلحه دا دومر بگی زنانه دی او ارادی دادا دی دی یو کس لورکڑا
او غته دوي چې سومره زری رسول شي دا خط پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورسو نو په هغه سفرونو کې د کست عباس رضی الله کم رسول او استاد چې په دریو ورځو کې دا خط مدینه ته رسول په دریو ورځو کې 500 کیلومتر لار تقریبا دا وهل دا ډیر زور کار دی او په هغه کې دا عجیب ده نو خط راوړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ورکو او باغ ټنګي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مسجد قباء کې ناسو ته پوښتنه وکړه کوم ځای کې دا وته مسجد قباء کې دی نو دی رالو دا کسرغه پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې وخته ولا ورکو رسول صلی الله علیه وسلم ابی بن کعب رضی الله عنه توي ودا خدته وې ځکه زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لې کله ولوستل دا غره نه ورتلو ابی بن کعب رضی الله عنه راغ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کېناستو خط کې چې څوک تفصیلی وي فامره بالکتمان نو رسول صلی الله علیه وسلم خبر ځان سره پټه ساته او به لړ واپس مدینه ته پتا دی سره او د مهاجرین او د انصارو چې کوم مشران پوها خلکو او چتو چت صحابه کرامو د اوسر پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشوره وکړه او غټول کینول ایمرجنسی حالاتو کې مدینه په دغه ورځو کې ډیر د یری حالات په جوړ شیو چې درې زره کسان روان دي او دومره او چت لخکر روان دي او کمانډران وسره د غټ غټ تي نو غوی بخپل اسلحه د نه خو دي او د کیدو بم د اسلحه سره پسې دو بم د اسلحه سره او منځونه بم د اسلحه سره کول جمعه ته به د اسلحه راوړي ځکه چې تیار به په هر ټیم کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دفاع لپاره او د غد دین د دفاع لپاره او د مدینه د دفاع لپاره او د ځان د قربانولو لپاره به اسلحه د غوسر سلیرش ګنټي دا به د غاړي ته پرتی وي تر دې چې کله به د کیدو نو په تولای کې به سره مسله پرته وه چې پاسې دو څنګه به پاسې دو اسلحه به غاړي ته چوله مسجد نبوي ته به مسله راوړه په هغه ورځو کې انصارو مشوره وکړه یو څو ځوانان یې غوره کړو یو سعد بن معاذ رضی الله عنه او دویم اسید بن حضیر رضی الله عنه او دریم سعد بن عباده رضی الله عنه او دا ټول هغه اوچت صحابه کرام دي او هغه اوچت ځوانان دي چې تپوس د دوی د شان مکوه دا هغه ځوانان دي چې زه په ځای د دوی فضایل بیان شوي دي او بیان بشي په دې روان سیرت کې دا درې واڼه غوره کړو چې تاسو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور په دروازه باندې ولاړې او ستاسو ذمواري د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کول که چا حمله کوله نو تاسو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دفاع لپاره تیاری اغه بالکل وی دا کار زمونږ دی او دا زمونږ شرف دی یا رسول الله او یا رسول الله ته به غمه شد الله له توفیق نه بعد چې زمونږ په جسم باندې در ووړی دو ناغه به در ووړی نور چې زمونږ په جسم کې څومره سایی اخیری وخت پوری نو تا ته د الله دشمن او ستا دشمن د نږدې کې دی نشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې سره ډیر مطمئن شو چې الله مال دې سم ملګری را کړی دی او دې ځوانان زمو چوکیداری ته ولاړ دي مدینه کم درانه نوتو لاری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غیب باندې کسان مقرر کړو بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت یو څو مسلمانان د سی لګل یو طرف ته بل طرف ته هغه به د لاری معلومول حالات به معلومول او د خلکو نه به تپوسونه کول چې تاسو څوک لیدلی خو نه دي چې راغلي یا تاسو څه اورېدلی خو نه دي او په مدینه کې ټول دغه حالات مکینه چې کوم لخکر راوته وو هغه مدینې ته رانږدې شو هم په هغه لار باندې روان و کومه لار چې عامه لار د مدینې ته راتلو هغوی لاره نه وه بدله کړې ابوا علاقې ته چې کله دوی راورسېد او په هغه ځای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د والدې امنه قبر و نو په هغه ټیم کې هند بنتو عتبه چې دا د ابو سفیان ښځه وه هغې دا وویل چې موږ به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مور د قبر کوله وکړو دا به ترې وباسو نو بیا دغه لخکر مشرانو د دې کار نه منع کړه او دی وویل چې د دې کار انجام به ښه نه وي که موږ دا کار وکړو دغه ابو علاقه کې د رسول صلی الله علیه وسلم د مور قبر وو او اوس د سعودي عرب حکومت الله دې ولخه طاقت ورکړي او الله یې دا ملک خاد او آباد لري دوی دغه ځای هغه نښې نښانې ټولې ورکې کړې دي ځکه چې دا قبر پرس به تلو دغه قبرونو ته به دغه قبر ته پراتو هغې ته به سجدې لګولې ابو علاقې نه چې کله دوی راوړي او مدینې ته نږدې شو نو په یو خوله باندې رالو په یو علاقه باندې چې هغې ته ویل کېږي وادي العقیق اوس هم دا علاقې شتي که چېرته تاسو مدینې ته لاړ شئ یو داسې تکړه ملګري درسره یي علما هغو ته د ځای نه ټول معلومي
زيو پیر مدینی ته تلوم نال ته ملګری ما سره ملو شو کم چې جامعه کې دی او ته کوم علماء ناغو ته ما دوی ما اغه زیارتونه برابر نه کوي کم چې عام دي د ټول خلک پیژي سخاص زیارتونه برابر نه کوي ناغو کې دې سي پوهه کسان شتي چې بالکل د روډ په منځ کې بودره د گاډي په تور اتلو وي په دې سي کې پلانې کار شیو او دلته پلانې او دلته پلانې او نو دې سي ملګری کسه ملګری شي ناغر تر ټول تفصیل بیانې چې دا وادي عقیق دی او دا بواده او دا علاقه چې د دې طرفه مشرکان را نوتی او د دې طرفه مسلمانان راغلی نو چې کله انسان ته داسې نقشه معلومه شي نو دې سره هغه پوهه ښه ډېره شي او که چېرته الله ماله توفیق راکړو او دغه مبارکو علاقو ته زه لاړم نو کوشش به کوو انشاءالله چې د ملګرو دپاره یو پوره معلوماتي پروګرام وکړو الله سبحانه وتعالی د هغې توفیق راکړي ماله د مکې لښکر چې دی هغه روانو او مدینې ته نږدې شو وادي العقیق ته ورسېدو د وادي العقیق نه عقیق د علاقې نه دوی په خی طرف باندې ووتو نو هلته د جبل احد په خوا کې بالکل نږدې یو ځای کې دېره شو چې هغې ته ویل کېږي عینین هغه علاقې ته ویل کېږي عینین او دا د دې په خوا کې یو کارجنه ځمکه ده یا داسې ځمکه چې پالتو ځمکه وه خرابه ورانه ځمکه وه فصل مسل به یې نه کو هلته دوی کوش شو او دا د مدینې شمال طرف ته دا علاقه راځي د کفارو دا لښکر د مشرکانو دا چې راورسېدو حد خواته نو دا د جمعې ورځ وه او د شوال میاشت وه او د شوال د میاشتې شپږمه ورځ وه او درېیم کالو د هجرت د شوال میاشت کومه ورځ ده جمعې تاریخ شپږم او کال درېیم دی د هجرت په دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو استشاری مجلس راووخت شورا د صحابه کرام چې دفاعي خطه جوړول غواړي ځکه چې کسان دغه ځای کې دي غر په دې خوا کې اوس دې لپاره دفاعي لار څه وکړو او څه کول نه غواړي بار بار زه دې خبرې ته اشاره کوم چې دا اوچت انسان مشوره اخلي د صحابه کرامو نه د دلیل د هغه په عاجزۍ باندې او دلیل دی دویم په دې باندې چې په مشوره کې همیشه برکت وي ځکه چې کسانو خو به وخت په وخت نوی نوی خبر رارسو مدینې ته وخت په وخت نوی خبر به مدینې ته راتو اخرنی خبر دا راورسېدو چې یا رسول الله کسان عینین علاقې ته رارسېدلي دي هلته د احد د غر په خوا کې دېره شوي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم عسکري او استشاري مجلس راوغوښتو کسان یې ځان سره کېنول خصوصا هغه چې کوم په جنګونو کې ډېر پوه د هغو سره رایې مشوره ورکوله او د هغو نه یې اخیستله او بیا ورته ومنځ کې ووي ما نن یو خوب لیدلی چې هغه درته بیان کړم هغه ورته یا رسول الله څه خوب دې لیدلی و انی قد رأیت والله خیرا خیر مې لیدلی ډېر ښه خوب ما لیدلی و هغه ورته یا رسول الله خیر دا خوب څه و وی رأیت بقرا یذبح ورأیت فی ذباب سیفی ثلما ورأيت أني أدخلت يدي في درع حصينة ما ولد شيء غوالة ولا كيجي أو دوم ما ولد شيء زمان التوري دا سكة شيء كم دا دالجا ورانا شوي دا وخراب شوي دا أو دريم دا ما ولد شيء ما خبر لاس بيو صغرة كدنا ننويست دا شيء صغرة خا برابر صغرة دا أقول يا رسول الله دا دي تأويل بس كوي نو تأويل دا دي دا غوا چې را لولې کېږي نو زموږ په دې ملګرو کې به باز شهیدان کېږي وتأول البقر بنفر من اصحابه يقتلون نو په دې ملګرو کې به باز دي سي چې هغه دا به زموږ د هغوی سره او د هغوی زموږ سره اخرنه ملاقات او دویم دا وتأول الثلمة في سيفه برجل يصاب من اهل بيته او زما د تورې ده سوکه چې ورانه شوې ده نو دې تأویل دا دی چې زما په نږدې خپلوانو کې به یو کس په دې جنګ کې شهید کېږي هغه حمزه رضی الله عنه وتأول الدرع بالمدینه او بیا زما دا لاس چې ما په زغره کې ننویستې دی او په حفاظت کې شوی دی نو دا تأویل د دې دا دی چې موږ به مدینې ته بیا واپس راځو یعنی هلته به بالکل ټول ختمیږو نه بلکې مدینې ته به واپس راځو بیا ملګرو ته دا وایي چې زما رایې خو دا ده زه یې درته بیانومه تاسو بیا خپله رایې بیان کړئ هغه وایي یا رسول الله ستاسو سره یې وی زما رای خدا ده چې بهر ته نه وځو زما رای ده چې له مدینې نه بهر ته نه وځو هلته دې مشرکان پراته وي که نه موږ به د خپل علاقه مدینه د یو قسمه مورچک کړو موږ به د دې په دفاع کې یو
دوی دل ته پراته چې سوخت پورې پراته پراته به تنگ بشي به بشي او کچرته عمل وکړه نو موږ به سره د مدینه په دې غاړه باندې او د دې په دې کوسو کې ښه مضبوط جنگ وکړو او زنانه به داسې وکړي چې دوی به د کورونو نه په کورونو د پسه به ولاړې او دا غزی نه به په دوی باندې د کاڼو ګزارونه کوي نو دا به زموږ یو دفاعي دغه شي او بهر ته پسې وتو ته ضرورت نشته. په دغه ټیم کې دا رای د بعضو خوښه شوه او د کمو چې پکې خوښه شوه نو په هو کې یو و عبدالله بن ابی بن سلول د منافقانو مشر او دا یې ډېره زبردست رای بیان کړه. اوس د دې سره کار نشته چې بهر ته وته یا نه وته نه دی په دې نه خوشحاله چې مؤمنانو ته څه فایده ورس دی په دې خوشحاله دی چې زه پاتې شوم په کوم ځای کې په کور کې نو زه به په کور کې الله سبحانه وتعالی د احزاب د غزا غزو خندق تذکره کړې قرآن کې انشاءالله دغې سیرت چې کله راشي به تفصیلا بیان کړو. الله وی یحسبون الاحزاب لم یذهبوا چې کله دا جنگ ختم شو او دوی خو د ښځو په شان په کړکونه کړکونه نینداري کولې او دشمنان لاړو وتښتېدو نو دا مؤمنان ځوانان ازمري په دې مدینه کې ګرځېدو راګرځېدو اعلان یې وکړو وایي لښکرې تللي دي کورونه کې چې څوک یې راوځي نو دوی ولې دندې نه اواز وکړو وایي نه به یې تللي تاسو بیا وګورئ دوی اکثر واپس راځي وایي نو دا دومره بوزدله خو منافقت نوم د بوزدلۍ دی. ډېر څه خوشحاله شو یا رسول الله زبردسته مشوره دې وکړه رایې دې راکړه او دی ولې په دې مشوره کې ناست و ځکه چې دی خو د حضرت خاندان په مشرانو کې و کنه نو دی په صفت د مشرانو ناست و دی په مشرانو کې یو مشر نو دی ډېر څه خوشحاله شو خو الله خو بل څه غواړي کنه الله بل څه غواړي د انسان اراده کړې یو شان وي الله بل شان وي الله غواړي چې دا خبیث راښکاره شي او د ده په شان چې کوم خبیثان دي چې د هغوی پته ولګي بس صحابه کرام بس یا رسول الله زمونږ راي خبر راي ده خصوصا اغه صحابه کرام بس یو کم چې د بدر د غزانه پاتې شي او دا هو یو جوش او جذبه په ځله کې د انتقام او دا لو ذکر او چې موږ به په دې غزا کې او خایو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې څومره موږ مینه په دې اسلام او په دې دین باندې او څومره قرباني ورکو موږ په بدر کې پاتې شو نو غږ دې د پر نیو پاتې شو چې موږ یې ریجو بلکې هم موږ پته نو چې دا جنگ دی نو دا ډیر ګرم را پاسیدو یا رسول الله كنا نتمنى هذا اليوم وندعو الله یا رسول الله دې ورځې موږ ارمانونه کړی دي موږ الله نه دې ورځې وختلی فقد ساقه إلينا وقرب المسير يا رسول الله لا بشر وستي زلتا دلتا خواكرة دشمنان براتتي لدي غرسل بخواكيتي زي يا رسول الله وزو بس لا يرون أن جبنا عنهم لسي نجد سبالة بيدهو ويجي بوزديل وخواته ورغلو أو دا لقية بخواكي دي رشيو وغير بسنوان واتو فدي طولو كده كمجي قرمو په دې کې بیا د ټول نه زیات ګرم هغه د رسول صلی الله علیه وسلم تره و حمزه ابن عبد المطلب رضی الله عنه هغه انسان چې د بدر په غزا کې د په مشرکانو باندې سم چلونه کړي وو او هغه انسان خو زړه له بیا هم یخ نه و چې له زړه یخ ومسم پاسېدو یا رسول الله والذي انزل عليك الكتاب باغ رب می دی قسمی چاچی پتا بنی دا قرآن نازل کرده دی لا اطعم طعاما حتى اجاردهم بسيف خارج المدينة زما دی پا لا قسمی زد سر خوراک نکوما چی سو پوری زد مدینی نم بحر وطه نیم او دوی سر می بطور باندی مقابل نی کری زدوڑی نخورم حالتا دا قسمو خورم زدوڑی نخورم دلتا دا نور چی کم پاتی شوید بدر غزانا غم کرم کرم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو چې سید استاسو درای به ومنو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عجزی او دا هغه اوچت اخلاق نور اوچت انسان د مسکی شو چې سید استاسو لار به ومنو او میدان ته بوزو مقابله د پاره بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعې ورځو د جمعې منځ وکړو او باغ خطبه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته نصیحتونه وکړو او د مهنت او د کوشش وصیت یې ورته وکړو او دی ورته ووایي که تاسو فتح غواړئ نو
مضبوط ایمانونه بساتی او بل دا چې صبر بکوي او د دشمن د طرف نه که سخت راځي نو د هغې د لاسه به ګډوډ کېږئ نه بالکل به تیار اوسئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خوږ جومات د خوږو انسانانو نه ډکو ټولو رسول وسلم ته وی یا رسول الله څنګه چې تاسو وایئ همدغه شان به کېږي بإذن الله. مازدیګر لمونځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم وکړو په مدینه کې د جمعې د مانځه نه بعد د نصیحتونه روانو مازدیګره پورې خبره ورسېده. رسول صلی الله علیه وسلم چې مازدیګر سلام وګرځو نو جومات یې ډک شوی و، د مدینې د بر طرف نه هم خلک راغلي وو او د کوچ طرف نه هم خلک راغلي وو او ټول را جمع شوي وو رسول صلی الله علیه وسلم ته ولاړو. په هغه ټایم کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه، عمر بن خطاب رضی الله عنه په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغلو، کور ته ورسره ننوتو. رسول صلی الله علیه وسلم ته پټکی په خپلو لاسونو په سر کړو او بیا رسول صلی الله علیه وسلم دوه زغرې واچولې او بهر ته راووتو او توره یې خپله ځان سره راواغسته. خلکو انتظار کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د راوتو. څنګه چې راووتو صحابه کرام ټول خوشحاله شو او ټولو رسول صلی الله علیه وسلم ته چې وکتو سترو کې اوښکې رالې. په دغه ټایم کې سعد بن معاذ رضی الله عنه او اسید بن حضیر رضی الله عنه هغوی پاسېدو او دې کسانو ته یې وی تاسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجبوره کو بهر ته په وتو باندې، تاسو له نو په کار د هغه رایې دا و چې موږ په مدینه کې پاتې شو نو په مدینه کې به پاتې شي. نو پاسېدو ټول صحابه کرام کوم چې دا رایې و چې بهر ته وځو، وی یا رسول الله ما کان لنا ان نخالفک، موږ لپاره نو په کار چې ستا د رایې مخالفت موږ کړی. فصنع ما شئت، نو څه چې تاسو غواړئ هغه وکړئ. ان احببت ان تمكث بالمدینه فافعل، که ته دا غواړې چې په مدینه کې به موږ پاتې شو او دلته به دفاعي یو خطه جوړه کړو نو موږ به په مدینه کې اوسنګ چې ته غواړې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی ما ينبغي لنبي اذا لبس لامته، کله چې یو پیغمبر خپله زغره واچي نو د هغه دپاره بیا نه دي جایز چې دا زغره وباسي تر دې چې الله فیصله وکړي د هغه او د دشمنانو په منځ کې. اوس ما زغرې اچولي دي او دوه مې اچولي دي نو دا واپس نه شي وتی. قومو پاسي د الله د دین د مرستې دپاره، پاسي په لوی الله باندې توکل دی، پاسي د عرش والا په مرسته کې به موږ دغه کافرانو باندې زور ورکیږو. پاسي د عرش والا هم دغه امر دی چې یو پیر وراده وکړي نو بیا به واپس نه کیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه زغرې اچولي، علما کرام وایي دا دلیل دی په دې باندې په دوو خبرو باندې. یوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشارتن دا خبره وکړه، اگر که په خوله ونه وي خو د دې نه د حالاتو نه داسې معلومیږي چې دا خبره د ملګرو ته وکړه چې جنګ ګوره ډېر سخت دی. او دویم دې طرف ته اشاره وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله هم جنګ ته اراده ده، نو په خپله به هغه میدان ته کوزیږي. او همدغه شان شی و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په بعضو حالاتو کې د احد په میدان کې په خپله د مشرکانو په منځ کې ولاړو او هغوی ته کوشي و، نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه زغرې واچولې او د هغې سره یې خپله توره هم راواغسته. او د مؤمنانو لښکر چې کوم را جمع شوي وو د مدینې د بر سر نه راغلي او د کوچ سر نه راغلي وو هغه یې په دریو حصو کې تقسیم کړو. اولنۍ حصه کتیبۃ المهاجرین، د مهاجرانو مهاجرینو ډله کوم چې د مکې نه راغلي وو هغه صحابه کرام یې جدا کړو او د هغوی مشر یې وګرځو مصعب بن عمیر العبدری رضی الله عنه. مصعب بن عمیر له جنډه ورکړه چې د ستا د ملګرو د طرف نه تا سره به دا جنډۍ او ته د دوی مشر. دویم چې کوم ټولګی و هغه د انصارو د اوس خاندان، هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم جدا کړو چې کوم اوس خاندان سره تعلق ساتي هغوی بدلتی او د هغوی مشر یې کو اسید ابن حضیر رضی الله عنه او جنډۍ هغه له ورکړه. دریم کتیبۃ الخزرج من الانصار، انصارو کې چې کوم خزرج قبیلې والو رسول صلی الله علیه وسلم هغوی جدا کړو او دا غوی مشرکو الحباب ابن المنذر رضی الله عنه. باقی په دې لخکر کې زر کسانو د جنگ د پاره او مشرکان سو درې زره زر کسان راوتی او په دوی کې د سلو کسانو سره زغری وي. په زرو کې د سو سره زغری، د سلو سره او د پنځوسو سره بګیا سونه وو. لا بس سیرتونو کې خو دا راځي وي د سره پکې اس نه و، خو مشهوره دا دی چې پنځوس اسونه وو. پنځوس اسونه سل زغري او کسان سو دي زر کسان دي.
په مدینه باندې رسول صلی الله علیه وسلم ابن ام مکتوم رضی الله عنه مشرک او غته دوی چې تبه دغه خلکو د پاره منځونه کې کم چې په مدینه کې پاتې شوی دي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو د روانېدو او لخکر ته ووی چې بس روانېږو. نو د شمال طرف ته دوی روان شو د مسجد نبوي د خوانه او وخرج السعدان الله اکبر او د دوه سعد، سعد بن معاذ او سعد بن عباده، د دوانو د رسول صلی الله علیه وسلم مخکې روان او دوانو صغری اچولي او هغه اوچت انسانان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخکې روان دي چې د دوی د سینه که سوری شي او بالکل ختم شي خو بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته غشی دوی نه پرېږدي چې راشي. نو سیرت کې راځي چې وخرج السعدان امام النبي صلی الله علیه وسلم او د دوه سعده، سعد بن معاذ او سعد بن عباده رضي الله عنهما، دي لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مخكي روانه. ثنية الوداع على قينة كلا مؤمنان وليدو يولخكري وليدو دا سكسانو جاهو جان سر أسلحيم راغستيوي دي مزيداري أسلحي وسلوي خود دي غط لخكرنا جداو. بيغمبر صلى الله عليه وسلم تبوسك ويدا سوكت ويدا يا رسول الله يهوديان دي دا يهوديان دي ودا خزرج قبيلي حليفان دي اندا غوي ملگري نو دوی پا دغا ملگرتيا كرا وتي دي چه مو خود خزرج سر لوزونا کري دا مرستي دا خزرج خاندان سر نو منگ بم دا دوی سر زو او دا مشرکانو با مقابله کی با جنگ کو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پوسو کوی دا مسلمانان شوی دا غوی نایا رسول اللہ وی چه مسلمانان شوی ندی نو منگ تا دوی دا مرستي سر زورت نیشتی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دغا کسان د یهودو دا ډله د دا غزینا واپس کړه. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو علاقې ته ورسېدو او هغې علاقې ته ویل کېږي الشیخان، شیخان علاقې ته چې کله رسول صلی الله علیه وسلم ورسېدو نو بیا یې دا لښکر دسې وکتو یو نظر، نو کوم چې پکې واړه واړه عمرونه یې کم و نو هغه واپس کړو او وی دوی جنګ نشي کولی. د هغوی د هلکان او واړه ماشومانان هم به جنګونو لروانو. نو په هغو کې مشهور چې دی عبدالله بن عمر بن الخطاب رضی الله عنهما، عبدالله بن عمر هم په هغه وخت کې وړوکی او رسول صلی الله علیه وسلم راویست وی ته راځه ته به کور ته واپس لاړ شي، اسامه بن زید، اسید ابن ظهیر او زید ابن ثابت، زید ابن ارقم، عرابه ابن اوس، عمرو بن حزم، ابو سعید الخدري، زید ابن حارثه الانصاري او سعد بن حبه رضی الله عنهم اجمعین. دا لس کسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس کو او دوی واړه دی دوی موږ سره جنگ نشي کولای. پاتې دوی شو چې یو رافع بن خدیج رضی الله عنه او دیمو سمورا ابن جندب رضی الله عنه. دا دوانه پاتې شو حالانکه دوی عمرونه کم. وجه د پاتې کېدو دا وه چه رافع ابن خدیج پا غشی وشتو که دیر سخ ماهر و دغالک سره دی چه عمری کم و خود دیر زیاد مهارت و اللہ پا دی که ورکڑاو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی رافع پردی دیو منگ سر لارشی چه کل آغا دا خبرو کلنو سمور رضی اللہ عنہ را پاسی دو وڑو که ما شو وی رسول اللہ انا اقوى من رافع زخو دن زور وریم تی چه دل اجاز دور کن مال ولی نراک انا اصرعوه زدر پر زولی شو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موسکی شو فأمرهما أن يتصارعا أمامه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغدوانو تویسی تاسو پالوانیوک او پرزولو کی جزو گورمجی تاسو کمیو تکڑلے فتصارعا ندوانو یو بسر پرزولو کرو. نسمور رضی اللہ عنہ زور ورشو پر آفع بانی نسکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جلی زور رویز سید تبم منگ سرزی ندادو علکان چلی دوی عمرون کم یو دے سمورا او دویم سوکتے رافع رضی اللہ عنہما دوی پا دی طریقی سر دلخکر سر تلیتی ہم پا دق زیکی یہ شیخان علاقہ کی پا دوی باندی شپشو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ما خام منزکو او بے دا ما سوتن منزکو اول تے شپا تیرکڑا او پنزوس کسانی دی لخکر دا چوکی داری دا پارا غورا کرو او پا غوی باندی مشرو محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ پیجنی کنا یهودی چی ختم کرده آغی زوانی
پدی پنزوسو کسانو باندی مشرکو محمد ابن مسلم رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویستا کار دے دی لخکر حفاظت دی سہر درہ خطون لک سات مخی لا تیارو چی کل دی شوط علاقیت دی ورسیدو نو آلتے چی دے دی سہر منزو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دغه ټیم کې سیرت کې راځي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دشمنانو ته دومره نږدې وو چې هغوی لیدو او پیغمبر هم لیدو بالکل ښکارېدو ته وویل هغه دی ناست دی هغوی دا یې ناست دي په هغه ځای کې عبدالله بن ابی منافق خبیس څه چل بې وشو او چل د منافقت پرا ښکاره شو سړی ګرم شو ما ندري علامه نقتل انفسنا پتنی چې موږ ځانونه ولي وژنو دا وازی ولګو ولي موږ ځانونه مړه کوو مدینه کې ولي دا کار نه کېدو څه ضرورت دی چې موږ بهر ته راووتو څه ضرورت دی چې موږ دې لارې ته راووتو څه ضرورت دی چې میدان ته راووتو ځان یې غوسه کوو غوسه کوو زه مشر سړی زما رایې چې دی پیغمبر ونه منله او د دې هلکانو رایې ومنله او بهر ته راووتو نو بس وی زنزم زه نزم او د ځان سره درې سوه کسان منافقان ځان سره واپس کړو درې سوه کسان دا د دوکه کړو راواپس یې کړو کوره دا وجه یې نه وه وجه اصل کې دا نه وه چې پیغمبر زما خبره نه منلي که دا وجه دی به د مدینې له سره راوتی نه وه په هغه ځای کې به دا خبره جوړه کړې وی که نه خو دې خبیثو هم دا په زړه کې وه چې سزي پورې زه دوی سره ځمه دوی به اعتماد شي چې یاره زرو کسانو لښکر دی او دا خو کافي دي د کس په مقابله کې درې شو نو زه به دې په منځ کې کسان راولمه او ده وکړم هغه شان چې د مسلمانانو لښکر یې په هغه سختو حالاتو کې هغه یې نیمګړی کړو او هغوی اووه سوه کسان پاتې شو درې سوه ته در راوستو درې سوه کسان در راوستو په دغه ټیم کې دوه نور ټولګي یو بنو حارثه د اوس خاندان نه او دویم بنو سلمه د خزرج نه نږدې و چې دوی هم د ده سره واپس شوی وی او هغه ډېر کسان د اوس او د خزرج نه نږدې و چې دوی هم واپس شوی وی خو الله سبحانه وتعالی هغوی مضبوط کړو او د هغوی زړونه مطمئن شو الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده اذ هم طائفتان منکم ان تفشلا الله وي دوو ټولګو تاسو کې اراده کړې وه د واپس والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون لا مرګره دا غوي چې دا غوي غزلونه مضبوط کړو او دوی واپس نشو د عبد الله بن ابي سره په کوم ټیم کې چې عبد الله بن ابي خبيث منافق واپس کېدو نو په هغه ټیم کې وته اواز کو د جابر رضی الله عنه پلار عبد الله بن حرام رضی الله عنه دا وچت انسان دی او دیم په دې غزا کې شهید شوی او بیا د دغه خبرې د الله سره او انشاءالله په روان درسونو کې اورو د جابر رضی الله عنه پلار عبدالله بن حرام چغه وویل دې منافقانو ته راځئ وی قاتلوا فی سبیل الله او ادفعوا راشي د الله په لار کې جنګ وکئ یا که نور څه نشي کولی دفاع خو وکئ که نه هغه ورته وویل نه که موږ ته یقیني پته وي چې تاسو جنګ کوئ نو بیا موږ نه واپس کېدو خو تاسو جنګونو له نه یې راوتي نو عبدالله بن حرام دي خبري سره ډېر غوسه شو او راووتو دی وي ابعدكم الله الذي تاسو لري کې د خپل ځان نه تاسو د الله دشمنان یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ستاسو په شان خلکو ضرورت ته سره شتي نه الله په هغه ټیم کې آیتونه نازل کړو د منافقانو حال پکې بیان کړو نو څه وویل الله وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا او دوی ته وویل شوی راشي د الله په لاره کې جنګ وکئ یا دفاع خو وکئ که قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم الله وی دوی ووی وی که موږ ته پته وی چې جنګ شتي او دا یقیني وی موږ درسره تلو الله وی هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان الله وی په هغه ورځ باندې دوی کفر ته ډیر نږدې وو د ایمان نه يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم
وی دوی بخلو باندې هغه څه چې دوی په زړونو کې نشته، والله اعلم بما یکتمون، او الله ته پته ده خبرو چې دوی یې پټوي. دا بل مصیبت راغی په مؤمنانو باندې د جنگ د شروع کېدو نه مخکې. ومتاسته پاوله کې وایي چې د احد غزا چې کله نوم انسان واوري نو سړی سوچ او فکر هغه مصیبتونو ته لاړ شي کوم چې په مؤمنانو باندې راغلي و. نو یو مصیبت د دې ځینه شروع شو، هغه دا چې درې سوه کسان د لښکر نه دقې سره واپس شو، لښکر یې نیمګړی پرېښو، نو اووه سوه کسان پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره روان کړو. او د مشرکانو کوم ځای کې چې مشرکان دېره شي وو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احد غر ته ځان رسو، ځان یې دې ته نږدې کو، خو په کومه لار باندې چې تو نو د هغوی په نظر پرېوتو، هځې په ځای به هغوی راښکاره کېدو، یو ځای کې به پناه شو، بیا به پته لګېد یا روان دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز وکړو، من رجل يخرج بنا على القوم من كثب من طريق لا يمر بنا عليهم، بلي قوم كدي سوكشتي دي ملغرو تيوي بتاوزو كسوك دي سشتي چي منغا نجدي دي مشرکان و بطرب باني وباسي او دوی منغا ويناني دي سلاري چي بدوی باني نتيري. نو باغا تم كي ابو خيثم رضي الله عنه پاسد وي انا يا رسول الله ما تلار معلومة دا اغا رسول صلى الله عليه وسلم مخي کو او دير لند لاري برو كتا چې هغه لار د بنو حارثه خاندان په ځمکه باندې تیرېده، او دا یو کاړجنه ځمکه وه، او د هغوی پکې مزرې م وي، د هغوی ونې م وي، د هغوی پټي پکې م. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه طرف روان شو، او د مشرکانو لښکر هغه مغرب طرف ته پرېښو، او دوی په دغه طرف ته روان شو. دا لښکر دغه شان روانو په یو باغ باندې تیر شو چې هغه باغ د مربع ابن قیضی، او دا یو منافق و، او سترګې سترګو نظرې تلی وړونو. نو کله چې د واورېدو چې یاره لښکر په دې طرف را روان دی، نو په لاس کې یو چونګ د غره واغسته ده خاوره، او دی په دې مسلمانانو باندې وویشته، او دی ورته ووي که ته د الله پیغمبر یې نو ته به دې سره ننوتې زما دې باغ ته، او په دې طرف باندې به تلې. صحابه کرامو اراده وکړه چې دی مردار کې په دې ځای کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته لا تقتلوه فهذا اعمى القلب اعمى البصر، د پریری د پستر ګمړون دی او پزړ باندې همړون دی، د تسموي د سزم څه کار نشته. به رسول الله صلی الله علیه روان شو، او د خول باندې تاسو با خول لیدلې د حد د غرب خوا کېشتي، او د جبل الرومات چې کم دی دا کم ځای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم 50 کسان کې نیولی، هغه غر د وسط داخله خیزی بر د دې په شاته طرف باندې دا خول راغله. په دغه ځای کې رسول صلی الله علیه وسلم دیره شو، مدینې ته مخوه، او شادتی شادتی د وحود غرو. نه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه سیاست دی، او د دې تفصیل به انشاءالله پر روان درس کې راته کوم. اوس وخت ختم دی چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ځای غوره وکړو. خو دې کې دا یاد ساتئ چې کوم ځای کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیره شو، نو شادتی څه دی؟ شاته د وحود غر دی، او مخامخ خود څه دی؟ مدینه ده. نو د دې نه دا واضح شو چې دشمنان د مدینې او د مسلمانانو په منځ کې شو، او د مسلمانانو نشاط او احد دی. بیا څنګه چل شی وو هغه ټیم کې؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کسان څنګه خوره کړي؟ د جنگ شروعات څنګه وشو؟ په دې جنگ کې څه نقصانات کافرانو ته میلو شوي دي، څه مؤمنانو ته؟ او بیا یو ناشنا سیرت ته اوږد، هغه به انشاءالله بیا پر روان درسونو کې بیانو. الله سبحانه وتعالی په موږ ټولو باندې خپل خصوصي رحم وکړي، او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جومات کې یوځای کړي وو، دغه شان دې الله سبحانه وتعالی منګه او څوک چې دا پروګرام اوري او څوک چې ګوري، الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یوځای کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.